لدلاری پاسنی نقطه زمکه شاید کوم ځنګړې زه کار نه شي خو زمونږ لپاره کې سبل ډول ده هم دې نقطه تزیل شي هم دا ځای زمونږ کور مون خپل هم دلته یو دلته هر هغه څوک چې تاسو مینه وسیله لري هر هغه څوک چې تاسو پیژنې یا مو په اړه نوري دلی هر انسان هغه که هر څوک و دلته ژوند کړي زمونږ ټول خوخی او غمونه زرګونه مذاهب ایدیالوژیان او اقتصادی دکتورین د انسانی تمدن هر کاری او پټیدون کې هر اتل او بزدل هر معمار او رانکار هر پاچا او گدا همدلته زمونږ د نوې هر رمیان جوړه هر مور او پلار هر هیلمن ماشوم مختاری او پلټون کې هر داخله خو خون کې او هر فاسد چارواکه فلمی ستورې ستر رهبر روحانی اواسی همدلته ژوند کړي د غبار په همدې ذرې چې د لمر په وړاندې ځلېږي زمکه د دې پراخو کایناتو په لمن کې یوه کوچنۍ ذره ده هغو بې پایه بې رحمیو ته فکر وکړئ چې د دې ذرې د یوه کونج اوسیدونکو د بل کونج له اوسیدونکو لیدلي د دوی سوی تفاهم څومره دوامداره دی دوی څومره د یو بل وینو ته تږي دي څومره د زړه له تله د یو بله نفرت لري د هغو وینو د سیندونو په اړه فکر وکړئ هغه چې جنرالانو او امپراتورانو په دې ویاړ بهولي چې د دې فانی نړۍ د یوې برخې اتلان شي زمونږ بې ځایه ځان ښودنه او غرور دا چې مونږ په کایناتو کې ځانګړی ځای لرو دا وهم دا ټول په دې نقطې سره چیلنج کیږي په همدې بینوره ټکي زمونږ سیاره د کایناتو په پراخه توره کڅوړه کې یو رک بیرنګه خال دی په دې پراخه کایناتو کې داسې نښه نه تر سترګو کیږي چې کوم څوک دې مونږ له خپله ځانه وژغوري ځمکه د ژوند کولو یوازینی پټنځای دی چې تر اوسه پیژندل شوی بل هیڅ ځای نشته حد اقل په نږدې راتلونکي کې انسان ممکن د نورو سیارو لیدلو ته لاړ شي خو هلته اوسېدلی نه شي خوښیږي مو که نه د یوې لحظې لپاره فکر وکړئ ځمکه هغه ځای چې مونږ ورڅخه خپل غږ جګوو ټولو ته وایو ستورپوهنه توضیح راوړونکې او شخصیت جوړونکې تجربه ده د انسان د ځان غوښتنې د حماقت په باب تر دې غوره دلیل نشته چې مونږ د کوچنۍ نړۍ دا تصویر وګورو زه بیا هم په دې تاکید کوم چې دا مو مسؤلیت دی چې له یو بل سره په مهربانۍ چلند وکړو او دغه شنه کمرنګه نقطه وساتو او وپالو دا زموږ ټولو یوازینی کور دی.